ملکي افغانانو په وژلو کې ښکېل اسکر په دریو اونیو کې نه استرالیایي عسکرو ځان وژنه کړې ده. سلام ستړي مشي، وخت مو په خیر پام وکړئ. او تازه خبره ده چې همدا شیبه مو ترلاسه کړ، د استرالیایي ځواکونو له لوري په قصدي توګه د ملکي افغانانو د وژنې په اړه د راپورونو تر خپرېدو وروسته نهو استرالیایي پوځیانو ځان وژنه کړې ده. ډیل میل نشریه وایي په دې کې یوه ښځه او اته نرینه شامل دي. د غزر تیرې د هغو نه دیرشو افغان ملکیانو په وژلو کې ښکېل وو چې په وروستیو کې راپورونه خپره شوي او دوسیې د استرالیا د حکومت له لوري څېړل کېږي. ډیل میل وایي چې دغه سرتیرو په تیرو دریو اونیو کې ځان وژنه کړې ده. په وروستیو کې د استرالیا حکومت هغه راپورونه تایید کړل چې ګواکې ځواکونو یې له 2015 نه تر 2016 په افغانستان کې د خپل ماموریت پر مهال ملکي افغانان په قصدي توګه وژلي دي. د استرالیا پوځ ویلي چې دا ټولې قضیې به څېړل کېږي او عاملینو ته به یې سزا ورکول کېږي.